وسله والو طالبانو سره د خبرو لپاره د سمې تګلارې پر نشتون د پاکستان د تحریک انصاف د مشر نیوکه د بخښنې د نړیوال سازمان او یو شمېر افغان جنو لخوا په پاکستان کې پر ملالې د برید سخت غندنه پر اعدام د یو کس د محکومېدو په اړه د کونړ له استناف محکمې څخه د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون ملاتړ د ایران د اټومي فعالیتونو پر وړاندې د باراک اوباما پر سیاست د میټرو امنی نیوکه او د طوفان هریرود پر وړاندې د سپین خر بازانو د لوبډلې سخته ماتې. سلام، د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن جمعه د 1301 هجري لمریز کال د تلې میاشتې 26مه چې 2012 میلادي کال د اکتوبر له 12 نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه خو په سر کې هم پاملرنه وکړئ. یو تازه خبر ته چې دا اوس زموږ لاسته راورسېد، څو شېبې وړاندې د ننګرهار ولایت د هوایي ډګر په شاوخوا کې څه باندې 10 توغندي لګېدلې دي. د نوموړي ولایت د والي وایند احمد زی عبدالزی پیښه تاییدوي، خو د پیښې د مرګ ژوبلې په اړه څه نه وایي. په دې اړه به نور جزئیات د همدې خبري ټولګې په لاړ کې تاسو ته وړاندې شي. اوس هم خبرونو ته دوام ورکوو. له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو لپاره باید وخت وټاکل شي، ځکه چې وسله وال طالبان به له دې فرصتونو په خپله ګټه کار واخلي. د میټرو امنی مرستیال په یوې نوي دقیقې مناظره کې پر دې مطلب په ټینګار سره وویل، له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه باید له پوره زیرتیا څخه کار واخیستل شي، څو د دې ځواکونو یو 10 کلنې لاسته راوړنې له منځه ولاړ نه شي. خو د باراک اوباما مرستیال جو بایډن له افغانستانه په ټاکلي وخت د بهرنیو ځواکونو پر وتلو ټینګار کوي. له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه د امریکا متحده ایالتونو د ولسمشریزو ټاکنو د کاندیدانو متفاوت نظرونه. د میټرو امنی مرستیال پل رایان د امریکا متحده ایالتونو په ولسمشریزو ټاکنو کې د باراک اوباما سیال په یوې نوې دقیقې مناظره کې وایي چې جمهوري غوښتونکي هول لري تر څو ډاډه شي آیا په 2014 میلادي کال کې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو ویستل مناسب کار دی که نه. هغه د افغانستان اوسنۍ اوضاع ته په کتو سره په 2014 میلادي کال کې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو ویستل لازم نه بولي. We don't want to lose the gains we've gotten. موږ نو غواړو هغه بریا چې په تېرو یوولسو کلونو کې مو ترلاسه کړي بیا یې له لاسه ورکړو. موږ غواړو چې ډاډه شو چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته طالبان بیا افغانستان ته نه راځي. دا موضوع بیا هم وڅېړل شي چې افغان امنیتي ځواکونه په هغه مهال کې د ټول هېواد امنیتي چارو د اخیستو وړتیا لري که نه. خو د باراک اوباما مرستیال جو بایډن وایي چې هغه په زلونو افغانستان ته سفر کړی دی او د افغانستان د اوسنۍ اوضاع په اړه معلومات لري. هغه وایي چې اوسمهال د القاعدې شبکه ضعیفه شوې ده او د افغان پوځیان د روزلو لپاره هڅې روانې دي. د هغه په باور 2014 میلادي کال هغه وخت دی چې افغان امنیتي ځواکونه باید امنیتي مسؤلیتونه ترلاسه کړي. موږ به تر 2014 میلادي کال له افغانستانه ووځو، خو له افغانستانه وتل به د دې هېواد له یادویستو په معنا نه وي. افغان ځواکونه باید تر 2014 میلادي کاله د خپل هېواد ټولې امنیتي چارې په غاړه واخلي. دا کار د بهرنیو ځواکونو مسؤلیت نه دی او زه باور لرم چې افغان پوځیان به له افغانستان د بهرنیو ځواکونو تر وتو دا وړتیا ترلاسه کړي. دا وینه په داسې حال کې چې تر دې وړاندې د ناټو سرمشي اندرس فوګ راسیموسن د افغان پوځیان لخوا پر خپلو بهرنیو همکارانو د بریدونو په غبرګون کې د ګارډین رسپان ته ویلي وو چې باید له افغانستان د بهرنیو ځواکونو په وتو کې بیړه وشي. هغه ویلي وو چې له افغانستانه د ژر وتو په اړه څېړنې پیل شوي چې د دریو میاشتو په موده کې به پیل اعلان شي. بلخوا د بخښنې نړیوال سازمان او یو شمېر افغان نجونې په پاکستان کې پر یوې زده کوونکې نجلۍ د وسلوالو طالبانو برید په کلکه غندي. هغوی په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د ورته تاوتریخوالو د زیاتوالي په اړه هم سخته اندېښنه څرګندوي. 14 کلنه پاکستانۍ ملاله تېره اونۍ د پاکستان په سوات ښار کې کله چې له ښوونځي څخه د خپل کور پر لورې روانه وه، د پاکستاني طالبانو لخوا پرې برید وشو. پر پاکستانۍ زده کوونکي ملالۍ د پاکستاني طالبانو برید د بخښنې د نړیوال سازمان او یو شمېر افغان میرمنو تند غبرګون راپارولی دی. یو شمېر زده کوونکي او د ښځو چارو فعالان وایي چې دې خبرې هغوی غمجن کړي دي. دا زده کوونکي وایي له دې عمله چې دوی هم د ښځو د حقونو په اړه مبارزه کوي، شاید دې ته ورته بریدونو سره به مخ سي. خیلی متاسف شدم و مرکم هم شوک دیدیم بخاطر که کارهایی که ما میکنیم عین کارهایی است که ملالای میکرد، چون ما هم برخلاف طلبه هستیم، برخلاف کارهای گناه انجام میدن هستیم و هدف مویی است که دخترها پیشرفت بکنن. واقعا نگران کننده است و اما واقعا متاثر میشم. متاسفانه دولت های افغانستان هنوز محکمه صحرایی وجود داره، جریان داره.
په هیواد کې د ښځو له حقوقو د دفاع ټولنې په دې باور دي چې پر ښځو د طالبانو د بریدون دوام او په هیواد کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي پراخوالي ښځې او نجونې د خپل راتلونکي لپاره اندېښمنې کړي دي. Unfortunately, the current situation in Afghanistan. بدبختانه په افغانستان کې د شذو اوسنۍ وضعیت د هغه سناریو تکرار دی چې موږ تجربه کړی دی او زموږ ماشومان هم تجربه کوي. د دردونو، جنگونو او ناامنیو سناریو چې پکښې جنونی تر برید لاندې راځي، مسموم میږي، خو له دغو ټولو ستونزو سره سره افغان جنو خپلو زده کړو ته دوام ورکړي او زه د هغوی په اړه اندېښمنه یم. د ښځو له حقوقو د دفاع ټولنو په باور د روان کال له پیله تر اوسه د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی د پراخېدو په حال کې دی. د مثال په ډول په پروان ولایت کې د یوې ښځې وژل کېدو او په بادغیس او غزنی ولایتونو کې د دوو نجونو صحرایي محکمه کولو یادونه وکړو. ملي ټلواله وایي حکومت لکه څنګه چې په هیواد کې د ترهګرو د فعالیتونو د مخنیوي وړتیا نه لري، محکمې ته د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالو د عاملینو د راښکلو لپاره هم هیڅ ډول سیاسي اراده نه لري. د یو ټلواله مشر په هیواد کې په سیاسي بدلونونو کې د ښځو ونډه هم نمایشي ګڼي. بیا هم د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالو د زیاتېدو په اړه نیوکې او د دغو پیښو د عاملانو په نیولو کې او محکمه کولو کې د حکومت د بې‌پروایۍ په اړه اندېښنې. د ملي ټلواله مشر احمد ضیا مسعود وایي چې ښځو ته د حکومت بې‌پامي د دې لامل شوی تر څو له یوې خوا د ښځو حقونه تر پښو لاندې شي او له بلې پلوه په سیاسي ټولنیز بدلونونو کې د ښځو په ونډه کمرنګه شي. متاسفانه ای حکومت هیچ نه اونو متکه علیه تروریسم بین المللی علیه طالبا هیچ نه موقف گرفته نمیتونه و هیچ نه اراده لازم به مبارزه بر ضد تروریسم و طالبان نداره. اینو مت در مسائل اجتماعی، در مسائل حقوق خانم ها و در مقابل کسایی که مرتکب تجاوز و خشونت در مقابل خانم ها میشه، ما خطال هیچ کس نه دیدیم که حکومت جزا داده باشه. په همدې حال کې د ملي ټلوالي مشر پر طالبانو نیوکه کوي او وایي چې دا ډله په ټولنه کې د ښځو ازادي سلبوي. بسیار جای شرم است که یک طالب مې در روی بازار یک خانم گیر میکنه همراه شلاق و دره در محضر عام یک خانم توهین میکنه. این مفهومش چیز؟ مفهومش چیز که طالبا اصلا بر انسان به حیث یک موجوده که خداوند را اشرف مخلوقات گفته به او احترام قائل نیستند. ملي ټلواله وایي که څه هم چې په هیواد کې د هرې ورځ په تېرېدو قانون جوړول مخ په زیاتېدو دي، خو حکومت د قانون په عملي کولو کې ناکام دی. بل خو د بشري حقونو خپلواک کمیسون پر اعدام د یو کس د محکومېدو په اړه د کونړ ولایت د استیناف محکمې له پرېکړې هرکلی کوي. یاد کمیسون له دولت غواړي چې د هیواد په نورو ولایتونو کې هم د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالو عاملینو ته سزا ورکړل شي څو عدالت ټینګ شي. بلخوا یاد کمیسون په هرات ولایت کې د ناپیژندل شوي وسلوالو لخوا د یوې میرمنې د سر له غوڅېدو خبر ورکوي. که څه هم چې د بشري حقونو خپلواک کمیسون په کونړ ولایت کې د استیناف محکمې لخوا په اعدام د دغه کس له محکومېدو ملاتړ کوي، خو د هیواد په ختیځو برخو کې د یو شمېر قضایي ادارو لخوا د ښځو په وړاندې د سلیقایي چلند په اړه اندېښنه څرګندوي. د بشري حقونو خپلواک کمیسون وایي د دې کمیسون څېړنې ښیي چې تر اوسه هم یو شمېر کسان په ځینو سیمو کې د ښځو په قضایاو کې د لاسوهنې هڅه کوي. تصمیم دولت افغانستان در قبال امی قضیه که در کونر صورت گرفته و عامل قضیه را به اعدام محکوم کردن مورد پشتبانی و حمایت کمیسیون حقوق بشر افغانستان است و ما دولت افغانستان خواهش میکنیم از حکومت مخصوصا از نهادهای زیربط تا در دیگر ولایات افغانستان مخصوصا ولایت هرات که ما شاهدی نقص حقوق بشری زنان و اطفال هستیم در ولایت بامیان و غزنی همچنان اقدام جدی به خرج بدن. په همدې حال کې د ولسي جرګې د ښځو چارو کمیسون رئیس وایي چې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي او نورو جرمونو پر عاملانو د قانون د پلي کېدو په موخه د ولسمشر کرزي سیاسي او شخصي ژمنې ته اړتیا ده تر څو دا شان قضیې په افغانستان کې له عدالت څخه د سرغړونې مهمې دوسیو په توګه وڅېړي. بعضی اوقات بعضی از افراد در دستگاه حکومتی مسئله عدم تطبیق قانون را ارتباط میتن به امنیت، در حالی که در ولایت کنر که شما از اونام بردین یکی از ولایت هست که ولایت ناامن است، اما اونجا قانون به وجه اصلش تطبیق میشه و کسی که به اصطلاح متهم است به خشونت و کشتن یک دختر به محاکمه کشانده میشه، در حالی که در ولایت امن دیگه که ما شاهد متاسفانه بدترین شکل خشونت بودیم. اما ما دیدیم که در قسمت تطبیق قانون برای مجرمین خشونت علیه زنان بیشتر معامله سیاسی و عموم مصلحت‌های سیاسی در نظر گرفته میشه تا به حاکمیت قانون.
دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د کونړ ولایت استیناف محکمې یوه کس چې ویل کېږي درې میاشتې وړاندې د دغه ولایت په کوڅۍ ولسوالۍ کې یوه 13 کلنه نجلۍ له جنسي تیری وروسته وژلې وه په اعدام محکوم کړ، او دوه نور کسان چې په جرم یې شریکان بلل سوي دي هر یو په 6 کاله زندان محکوم سول. له دې سره سره د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په هرات ولایت کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د نوي پیښې خبر ورکوي او وایي چې په دغه ولایت کې د یوې ښځې سر پرې سوی دی، خو د دغې پیښې عاملان تر اوسه نه دي نیول سوي. د امریکا متحده ایالاتونه په افغانستان کې له وسله والو طالبانو سره د خبرو لپاره یوه سمه تګلاره نه لري. د پاکستان د تحریک انصاف مشر عمران خان وایي افغان حکومت به هغه مهال بریالی شي چې د خلکو د غوښتنو له مخې عمل وکړي او د هغوی غوښتنو ته بې پامي ونه کړي. د پاکستان مخکېنی کرکټ مشهور ستوری او د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان په پیښور کې ټولنیوز سره په یوه ځانګړې مرکه کې وویل چې امریکا په افغانستان کې د طالبانو پر وړاندې د سولې خبرو اترو کې کومه ځانګړې تګلاره نه لري، او زیاتوي چې امریکا په افغانستان کې یو خوا د سولې خبرې کوي خو بل خوا د طالبانو پر ضد جګړې ته یې دوام ورکړی دی. اوس امریکا تګلاره نامعلومه ده، له یوې خوا د سولې خبرې اترې کوي بل خوا جګړه هم کوي. زه نه پوهیږم چې امریکا په افغانستان کې څه غواړي، ځکه کومه تګلاره نه لري او ټول پلانونه یې ناکام دي. عمران خان زیاتوي چې دا ناممکنه خبره ده چې د پاکستان لخوا په افغانستان کې لاسوهنه د ناټو او امریکا د ماتې سبب وګرځي. زه یو خبره کوم، آیا دا ممکنه ده چې د پاکستان له وجې د نړۍ زورواکه هیوادونو ملاتړ ناټو او امریکا په افغانستان کې جګړه وبیلي؟ د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان وایي که په پاکستان کې د ده په مشرۍ دولت رامنځته شي نو د افغانستان سره به تجارت او ښې اړیکې ولري. تحریک انصاف ګوند د پاکستان په پنجاب ایالت کې ډېر نفوس لري، خو په دې وروستیو کې د پاکستان په نورو ایالتونو کې هم ډېر خلک د ځان سره ملګري کړي دي. او کابل ښاروالۍ د پلازمېنې د درېو لرغونو ماڼیو د بیارغونې لپاره د خلکو او د هیواد د سوداګرو د مالي مرستو غوښتنه کړې. کابل ښاروالۍ د دارالامان، تاجبیک او چلستون ماڼیو د بیارغونې په اړه خبرې کوي او وایي یوازې د دارالامان ماڼۍ د ډیزاین چارې پای ته رسېدلي او تر نږدې 2 میاشتو پورې به یې د جوړولو چارې داوطلبۍ ته وړاندې شي. د هیواد دغه درې لرغونې ماڼۍ د کورنیو جګړو له امله ویجاړې شوې دي. د دارالامان ماڼۍ، تاج بیګ او چلستون ماڼۍ په کابل ښار کې له تر ټولو ښکلو ماڼۍګانو څخه دي چې په هیواد کې د سلطنتي تاریخ څرګندونه کوي. خو د 1 هجري لسیزې جګړو د دوو ماڼیو ښایست له منځه یووړ او د دوو ماڼیو دیوالونه د توغندیو د لګېدو له امله ویجاړ شو او خونې هم له منځه ولاړې. اوس د کابل ښاروالۍ د دغو تاریخي ماڼیو د بیارغولو خبره کوي، لکه څنګه چې هیواد د لرغونو ماڼیو په بیارغونې زیات لګښت راځي. د کابل ښاروال له خلکو غواړي چې د دغو لرغونو سیمو په بیارغونه کې مرسته وکړي. ما باز هم از همشهری های محترم، از هموطنهای عزیز ما در هر جایی از افغانستان یا جهان که هستن دعوت میکنیم تا به این حساب سهم بگیرن. ما من حیث یک پروژه ملی هدف ما سهم مردم، ولو با 10 یا 20 افغانی هم که بوده سهم مردم بوده، که سهم بسیار خوب است، اما مقدار پول هنوز بسیار کم است. د چلستون او دارالامان ماڼیو ښایسته بڼونه هم درلودل چې د دارالامان د ماڼۍ بڼ له منځه تللی، خو د چلستون د بڼ څو ونې پاتې دي. د کابل ښاروال وایي چې د دغه بڼ د ډیزاین کار د یو ترکي شرکت لخوا ترسره شوی دی چې د دغه بڼ په شاوخوا کې کابو 3500 ونې هم کینول شوي دي، او د دغه بڼ ساتونکی چې په پخوا وختونو کې د دغه بڼ مسؤلیت درلود بیا په کار ګمارل شوی دی. فعلا شما اگر در قصد دارالامان تشریف ببرین، ساختن دیوارها و دروازه ها را ما شروع کردیم، یک مقدار سنگ فرش پیاده روا را انجام دادیم، در حدود 3500 شاید درخت بوده باشه که ما غرس کردیم و درخت ها را هم کوشش کردیم به مشکل غرس کنیم که در گذشته ها بوده. حتی باغبانی که در گذشته دارالامان داشت را ما پیدا کردیم، اونا را استخدام کردیم تا از او مشوره بگیریم. د پلازمېنې شمېر اوسېدونکي له دولت غواړي چې تاریخي ماڼۍ په پخوانۍ بڼه بیا ورغوي. قصر دارالامان یک بنای تاریخي است، از طرف سمبول مملکت غازی امان الله باشه. ساخته شد، سرک ها و نقشه های اساسی بردارد، سرک هایی که تمدید شده بسیار معقول موزون.
اما بسیار وقت بالای از گذشته باید امیال هم سر از وقت است که باید است که بازسازی شود و این یک بنای تاریخی است که تاریخ و کلتور ما شما را نشان دهد و ما از تجار افغانی و تجار خارجی هر دو خواهش دارم که به این کمک بکنم. به خاطر که اگر امت توجه نشود دولت کلا بنای تاریخی از بین میره. وقتی که بنای تاریخی از بین رفت مملکت مرده است که تاریخ نداره. د دارلمان مانی د کابل خار پاسویل کې موقعیت لري. دا مانی په 1302 هجری لمریز کال کې د شاه امان الله خان د پادشاهی پر مهال د سلطنتي چارو د پرمختګ په موخه جوړ شوی. دغه مانی کابو 150 کوچنی او سترې خونې درلودې. د دې مانی د جوړېدو کار د امان الله خان د حاکمیت پر مهال پای ته ونه رسید، بلکې د محمد داود خان د حکومت له نسکورېدو وروسته بشپړ شو. د تاج بیګ مانی د دارلمان مانی په سویل ختیځه برخه کې موقعیت لري. دا مانی د تاج بیګ په غونډه کې په 1303 هجری لمریز کال کې د امان الله خان د کورنۍ لپاره جوړ شو، او په هغه کتیبه کې چې د چلستون مانی په لاندنۍ برخه کې نصب شوی راغلی چې دا مانی کابو 80 کاله تاریخي لرغونتوب لري، بلکې چې د چلستون له مانی څخه د هغه مهال د میلمستون په توګه کار اخیستل کېده، او د دارلمان له مانی د سلطنتي مرکز او وروسته د دفاع وزارت د ودانیو او له تاج بیګ مانی څخه د پوځي برخې مرکز په توګه کار اخیستل کېده.